Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear brothers and sisters, zamanım da Jawad Adil, the infront developer and IT professional. Da Bootstrap series salurama video da. Panani video ko is the coach Bootstrap ke mamu cards, columns, and rows pasanga joda. That is shuru. First part Bootstrap the bloodshed. Get bootstrap.com documentation bani ba click ke be component bani. Okay. Then the cards select. See that? بلته ګورو چې کارډ شیپ څنګه دي دا وګورئ دا د کارډز دغه دی صحیح ده مختلف دي تاسو بیا دا فرض مو چې زه به دا کافي کم دلته نه او کوم فولډر چې موږ سټیپ انسټالیشن جوړ کړی هغې کې موږ انډیکس نیو بار اډ کړی سو موږ 3 ویډیوز کړي دي نن څلورم ویډیوز ده موږ به په خپل هغه کې کولاو کړو صحیح ده کې رسول دی نو نننۍ ویډیو کې موږ انکلوډ کړو cards and columns. Alright, that HTML, that's HTML. Alright, we are going to say say that so badi jane काफी को और अलकाज रोज के काफी को फेस्ट को सही ना ये क्या हो गया आज वापस काफी को खोल दबा कंट्रोल ए सी और राइट खास हो जो मतलब वो कमेंट को quiero ser pint तब कमेंट को सही ना और लाने बोले को cards start see that start so comment see that بیا چې کوم cards مون جوړ کړلی اسینه سوري دلته بلاړ شو چې موږ دا یو فایل کافي کړو کې رسول الله فیس کو دا وجه نه موږ بل فایل cards په بیا دا کو کافي کړو فیس کو right that was do we've got browser key alright that way that's a cards وبدي کی فوٹو نشته راځي چې بدي کی فوټو انکلود کو بیا ګورو چې دا څنګه ښکاري img for example 5 alright save او راځي چې واپس ځو نو کارډ مو څه داسې شو کېږي صحیح ده که نه اوس که فرض کې دې کې چې کوم سایز ورکړل دی 18 rem دا ته اوس مثلا لرې کوم نو بیا به دې څه کوم دا سایز ته موږ لري اوس ګورو چې د کارډ څه وشو دا وګورئ دا دې څه دا حالت وشو صحیح ده اوس به داسې کار وکړو چې دې کې به اوس کالم ایډ کړو کارډ طریقه خو تاسو زده کړئ چې څنګه کولی کارډ اخیستل دی بیا یې کې ایمیج دی بیا کارډ باډي ده کارډ ټایټل دی او کارډ ټیکسټ دی صحیح ده بیا پکې بټن بیټین فرامري مطلب دلته کلر ول دا کله بټن ده چې فرامري کلر وي د بیټین صحیح ده نو اوس به دلته څه چالو وکړو چې موږ به کنټینر ووالو صحیح ده او دلته به for example دا ووالو دلته به ولیکو container sure that's okay anyway that one container it ko and image na lagab dalari ko صحیح ده تاسو ته لږ اسانه شي دا ته لرې کړو اوس کال په نوم باندې نه سوري رو په نوم باندې یو کلاس لرو انټر COL کال COL دا ماسلو په دې کې کال dash medium dash
میډیم د سایز دی کالم نو کال مطلب کالم دی او رو مطلب رو دی صحیح ده په رو کې اوس موږ کالم دغه کریټ کوو نو اوس کالم ډیویژن داسې کېږي صحیح ده د 12 سایزز دي صحیح ده 12 ټوټل پیج ویډ چې دی 12 دی صحیح ده مثلا 12 پکسل فار ایگزامپل 12 پکسل نه دی خو موږ 12 پکسل هسې په ځای کې کېدی صحیح ده نو اوس که دا موږ ایکولی ډیوایډ کړو مثلا 3 نو 3 له په 4 کې سره کړو کې 3 4 12 صحیح ده او که 4 والو د 3 4 12 نو 4 3 نو دغه شان دی مثلا اوس دا کوم 4 والو صحیح ده 4 کالم موږ واسطه نو اوس کارت دی نه بوتستریپ کارت نه دلته راکړو دا موږ دلته پیسټ کړو صحیح ده First one ko delta peki image include ko say img and 5 right there the whole show okay let's build the call dash 2 column 2 there say that control enter let's build the wado call same the raster pakar say dot col dash md dash 4 see alright دا ماستو بیا تاسو دغه نه دا کافي کوي صحیح ده بیا دلته نه کافي کوئ یا تاسو کارت جوړوئ دلته سی درګیا او دا دلته پیسټ کړو او سیم طریقه ریپیټ کوو صحیح ده دلته به img او دلته به ډفرنٹ 4 نمبر ایمیج سلیکټ کوو اوس موږ له 3 دا فرق کول دي صحیح ده نو دا کالم 2 شو اوس کالم 3 یلو col dash 3 صحیح ده دا به کمنټ کوو بیا به وایو ډاټ col سیم md dash 4 صحیح ده دا به انټر کوو او براوزر ته به راشو دا دلته نه کاپي کړو او دلته به پیسټ کړو صحیح ده او ایمیج به ورله سلیکټ کړو img dash 3 نمبر ایمیج مو واخیستو او دا اوس سیو کړو هسې براوزر کې ګورو چې دا څنګه به ښکاري سی موږ په کنټینر کې دننه دغه اخیستی وو صحیح ده او دا وګورئ کنټینر کې دننه راغله مثلا که موږ کنټینر وباسو نو د دې لږ سایزز به کولاو شي دا کوم سایډونو ته چې تاسو دغه ښکاري دا به پکې نه راځي صحیح ده که نه نو دا 3 کارډونه مې موږ واخیستې او کارډونه مو پکې انټر کړه دا وه نننۍ طریقه چې موږ بوتسټریپ کې کارډ څنګه جوړو روز به څنګه جوړو او کالمز به څنګه جوړو دې سره ستاسو نه اجازه غواړم که چېرې تاسو زما چینل وسپوئ نه سبسکرایب کړی نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ په نیکسټ ویډیو کې به موږ ملاویږو کوم کې موږ جوړو پروډکټ د ستاسو نه اجازه غواړم بل ډېر خیال ساتئ الله حافظ